My name is Maham Shafiq. My theme is from Paleolithic stone drawings to contemporary truck art, a comparative study. I'm tracing the truck art back to the early Stone Age. I compared Stone Age humans and their art to truckers, truck artists, and truck painters. زمانو ما هم دے او زما تیم چې کم دے اغا پیلیولیتک سٹون ڈرائنگز نا ٹرک آرٹ داغی کمپیریزن دی کمپیریٹیو سٹڈی دا سنگا چې مخ کی زمانہ کې اغا پیلیولیتک ایرا کې چې کم خلقو او داغی آرٹو اغا خلق ان ایجوکیٹڈ او اغا شانتی نن سبا ٹرک آرٹ والا خلق هم دونه پڑھا لکھا نہیں ان ایجوکیٹڈ خو اغی یو خپل سٹائل آرٹ کریٹ کولی شي دا اغی اغا آرٹ چې اغا کې باټو نن سبا والا ٹرک آرٹ دے ما چې زیات تر کم دی د کی پی کی ټرک د فوټوګرافي کړی دا ما ورکه زیات تر داغي موټیوز داغي کلرز او هغه ټرک آرټ راوسته دي ټرک آرټ نن سبا ډیر فیمس دی داغي یو خپل سټایل دی چې هغه نور څوک زیات تر نه کوي هغه خپل آرټیسټ ټرک آرټیسټ چې کمی هغه دا کول شي او جنکه هم کوي مام کړی دی ما ورکه خپل کریشن کړی دی ٹرک آرٹ میں مراوستی اور سٹون ایرا چکا بدا سٹون ایج ایرا چکا بدا اغور کے مارا وسطے چی دی کہ لگ چینجز راشی لگ ڈفرینٹ ہو لگی پاکستان کے دا رو رو دا دے ویلیو زیادتی گی دا فیمس کی گی او مخ کے ڈیر ویلیو نوا اس چی دینو دا مخ کے روان دے او اغی دا پارا ہم خفیل دے دا او دا ٹاپک ہم ڈیر خدے نن سبای ڈیر خلق خوخی